اوس مکوئ خلکا چې د څه په شان دی مانا تپوس مکوئ خلکا چې د څه په شان دی زما په خوا کې یو سړی د ګبینه په شان دی ما د لاهور د چړیاګر پنجرې ته ډېر وژړل ما د لاهور د چړیاګر پنجرې ته ډېر وژړل یو زمری دی پکې ټول زما د تر په شان دی زه مې د پلار په شان یم پلار مې د نیکه په شان دی یا زه مې د پلار په شان یم پلار مې د نیکه په شان دی تور یم که سپین یم خو عادت مې د هغه په شان دی مونږ سره یو ځای کیني مونږ سره یاري هم کوي مونږ سره یو ځای کیني مونږ سره یاري هم کوي دلته یو کس دی چې انداز یې د لیوه په شان دی دا خلک هسې د دوزخ نورې معنی وباسي دا خلک هسې د دوزخ نورې معنی وباسي ګنې دوزخ خو د جانان د بیلتانه په شان دی مونږ په قبر د شهید انډیوال ډزې کوو مونږ په قبر د شهید انډیوال ډزې کوو قاتل ته وایه زمونږ مرګ هم د واده په شان دی دوی په تاریخ د لر او بر هړو مازغه نه خوړل دوی په تاریخ د لر او بر هړو مازغه نه خوړل ګنې کابل خو مې اقباله د کاله په شان ما د لاهور د چړیاګر پنجرې ته ډېر وژړل ما د لاهور د چړیاګر پنجرې ته ډېر وژړل یو زمری دی پکې ټول زما د تر په شان دی سلامونه ملګرو د پښتو معیاري شاعرۍ دپاره زمونږ د فیسبوک پاڼه صاحب الله ناچار فالو کړئ او زمونږ سره ملګري شئ ډېره زیاته مننه